د سندري وای هغه به نه سندر خوش وای شمه. زړګا زما پالو کړله پالو میم کړله زړګا خو د سینه چې د نور احساس قصه ما سا وکي د سینه چې بیره باندې جرګي کو چې کله به کلی ته راځي چې تانه ته دیکو غرق مې نه کوي اخو لاړه یاره خبره واوره څنګه یې ته شکر الحمدلله تاسو ښه یې طبیعت مو ښه دی یا جنہ تو خو ما چې ته ډرامو کې نه نه ویلې دلې زما ملکه سوچ به زیاده خو لګ لګ می سوچ کې راځي ابرک پښوګي سه خو تا کار نه دی کړ ډرامې کې برک پښوګي سوګ دی ابرک پښوګي ډرامې څه جوړا کړې و چې ول خپونه می سا نه وځي خپونه چې ځان زړل کړې و ما پی ٹی وی ڈرامے کو خا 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 ما ویل چې نه دا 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 سړی چې دا کم دا تصویر لګوله دا جالي مرسډیز والا دوی هغه لانجه خپل منځ کې کوله که نه کوله یاره ما ته خو پته نشته زما نن پنځمه ورځ ده چې زه دې هغه ته راغلی یم ټیک ټاک خیر ته به مې هم لګې ورځې بعد بلاک کې پوه شوې ما یوه جینۍ ما سره راغلې ده بس بیا زه پرېښی نه یم بس ایسته مې بلاک کې زه د هغې پاریو جینکو والا نه یم زه خپلې دایره کې دننه اوسېږم او هر انسان ته یم چې ما سره لایف راځي په دایره کې به دننه اوسېږي وکیلا چې څوک څنګه وي که نه هغه هغه خپل چې دا څنګه پرورش شوی هغې هغه پرورش خپل را بهر کړي چې زموږ داسې پرورش شوی نه جی شکر دی زه خپل کور کې یم خا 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 ما ویل تاسو دوبۍ ته ډېر راځه یاره دلته خوالی ژم راغلی خو پته نشته چې پالج واله که څه دی زیاته خو چې سعودیا ته څوک راشي زه ډایرکې خپیا ګریته کړي تا خو صفا ملک دی کنه شکیلا په 2016 کې راغلی وم عمرې له او دا نن صرف ما خبره وکړه چې زه عمرې ته راغلی وم زمانه په دې دومره کلونو کې څوک خبر شوي نه دي چې سلمان عمرې ته کله راغلی وه یا تصویر شیر کړ دی یا لایف نه هغه زه الله خپل کور ته راغوښتې وم او زه هلته د الله عبادت له راغلی وم او شکر دی د الله لاک لاک شکر دی چې ما الله عمره کړې ده او انشاءالله که بیا مې نصیبي بیا به هم راځم بیا خو څوک به زمانه دا وانه وري چې سلمان راغلی وه یا چا سره دلته کې دوا سلام وکړل یا میلاو شوه یا ای چې د تصویرایم شیر کړنه دا عمر ز خپل ځان د پاره کوم دی الله د پاره کوم د خلکو د میډیا د ټیک ټاک دی د پاره نه کوم هغه عمر له نه ورا غل کنه هغه کو د تشوګانو له را غل شکیلا دلته زما دلته دی دلته کې زما په پن خبرې یو کا زما په ژوند خبرې یو کا په خپل ژوند خبرې یو کا د چا ذکر مکوا ستا په ژوند کې بس څه وایم نو تا خو د دنیا ژوند تیر کړی دی بس ختم نور به زه څه ووایم دغه ژوند کې بهر به نه وځي تیرې کې دنده ما کم ژوند چې ستا تاسو کا وای څومره ډرامو کې دي کار کړی دي غانې دي نه وی راځي نه راځي داسې کدا خبرې هم دلې نه درځي بس خپل گیم باندې فوکس وکا په بل چا به خبره نه کیږي ما نه دي کتلې زه ډرامې نه ګورم د پښتو ما صرف فلمونه کتلې از پختو ډرامو کې به زه ګناهګار شم که زه درته ووایم چې ما کتلې زه ډېرې کمې پختو ډرامې زه ګانې هم نه اورم زه بس خپل ټیم مې یو راخه خبره نه ده بس ګوره مسافرې په خپل مزدورۍ باندې چې دی نو ډېر دغه وکړه په خپل کاروبار باندې ډېر سوچ وکړه په هغې ته ډېر ټایم ورکړه وخت چې کله ګوره اوس غوسه کېږي او بیا به نه دی بیا به ما پسې ګرځې خو زه به نه یم ګوره مننه خطابه دا حقیقتي ده ما نه چې څوک تللی دی بیا ډېر کوشش کړی خو زه ترې وتلی یم بیا ترې سکوټ وتلی یم شکیلا یا شعر ورته یا ټپه ورته وایه یا ورته متل وایه چېرته که نه وایي عادت مې نه دی څوک د لاسه رانیولی نه شم عادت مې نه دی څوک د لاسه رانیولی نه شم په ما مین به دي جونګړي ته په خپله راځي ایوه مینوم ماړې نن سبا د مینتوب نم خټه جوړه شوې ده کله په یوې مینې کله په بلې مینتوب هغې ته نه خامخا دي انسان یو بل خوښ وي یو انسان عزت کوه قدر کوه د زړه نه دا ټوله مینه مینه ده دا خدا کنه مننه خطاب ژوندی اوسې اباد اوسې خوشحاله اوسې بریالی اوسې
نه کای دا پرشمنت دا پرشمنت والا نه دا مو والا پته نه لګی شي خبره نه کای پرشمنت ور ها ثانک یو پنیشمنت نه کوم نه چاته ویم چې پنیشمنت کو نه خپل کوم خیر خودی تا تا د دل ټیک ټاک لاره چاو خدا چې په دې ور نه نوځه چپ شه خا چپ شه ما چپ شو دا ټیک ټاک چې دې کنه دا دې اصل کې د فنکارانو خو بس ټول نن سبا چې دې بس فنکاران جوړ شي وی دي او راغلي دي ټیک ټاک ته ناشتي فنکاران خو لاړ سي ته لا وکړل ټیک ټاک په دې فنکاران نه نه تاسو فنکاران څه نه شي کنه اری او تن نن فنکار دې پنکار خو ګور زه خو نه په کمنټ پويګم نه مطلب په میسج پويګم زه خو اندسي ګپ لګوم یو خبره ده تاسو یو لنډه شانتي مختصر وکم ونن تاریخ پور زما د ټیک ټاک ائیډي یو کال وشو زما تقریبا 200 ویډیو غانې ده په ملیونو کې دي بس کو ګور پنکار اوس هغه ته و چې زه اوس غانې